ښځه راله ما پسې چې لکه ته به دا نه وې ته به دا نه وې او ته به دا نه وې ته به وایې چې زما لور د دې کندې نه روکه شوې ده او حکومت ته به داسې وې موږ به نه ښېګنې زموږ دښمني ده او لکه زما زوی دی بدماش. کتونکو د دغه خنا والي سره خبرې اترې کوو د غم د پاسه غم دی او وي کم غم به دې جاړم یو خوا د هغوی غربت بل خوا چې کوم دی د ډاکټرانو غفلت چې په کوم انداز کې راله دغه مړی رولېږه چې کومه ښځه دې کور ته ننوځي نو وینې نه تښتي یو لوی دغه دی دا وګورئ دا ښځې تښتي دا داسې یو غم دی وګورئ لږ وښایه هغه وښایه یو میړ خو د دې کور کې ښځې ایساره شي نه ایسارې نشي ایسارېدی موږ دې ځای کې ولاړو دغه ځای دی او دا بین دی نو دا خو د تابوت چې کوم دی هغه SHO تنګي چې کوم دی او هغه ته ما وویله او هغوی دې وخت کې خو دلته په تنګي کې د ماشومانو لپاره تابوت نشته په دې ټول تنګي کې غټ تابوتونه دي او موږ قبر چې کوم دی وړوکی تیار کړی دی نو زه په دې باندې د SHO صاحب مننه کوم دا خلک دومره غریبانان دي او د خپل خپلوان یې د هغې نه هم غریبانان دي ټول خواري کښتي خو ډېر غیرتي پښتانه خاندان دي یعنې د بل ځای نه دي د دې ځای ځایي خلک دي د عمرزو سیدان دي دا موږ سره دا پلار موجود دی پلار مشر ستاسو نوم دی فاروق شاه صاحب دا ټول چې ولاړ دي که نه دا ټول دا خپله بچی ګڼي یو زموږ بچی ده تا سره موږ څنګ په څنګ دا کومه غریبۍ کې او په کومه سخته کې چې تا دې بچو دپاره دا ژوند تېر کړ دا ورته ووایه چې دا څوک دي چې یاره دا دې ووینو داسې به وکړم او داسې به وکړم دا څوک دي دا خو دې ده کې یو اوس کډه راغلې ده د ښار نه او د دې کسانو خپل دي لکه د دوی ماما دی هغه سړی د هغه بچو څه کیس کړي ښار کې نو لکه دا واړه بیا دلته دوی سره وو پنې یې ورکړې وسه وخه نو بس بیا به دا واړه دلته راتلل دي وړو سره د چي وو نو دا یو ماشومه چې ته راغلې دا ورسره وه او ریمور ورته چیلې پرېښې وې دې ځای کې سرېدي بس هغه ماشوم بیا هغه ماشومه واوره ماشوم هم تللی ده او دا ماشومه نه ده راغلې کور ته ستاسو دا ماشومه نه ده راغلې نو لکه مونږ ته یو بل به وي که نه مونږ خو پخپله نو نو بیا هغه خپل به وي که نه مونږ خو پخپله نو بیا هغه ښځه راله ما پسې چې لکه ته به دا نه وې او ته به دا نه وې ته به وایې چې زما لور د دې کندې نه روکه شوې ده او حکومت ته به داسې وې موږ به نه ښېګنې زموږ دښمني ده او لکه زما زوی دی بدماش او بیا به سره داسې لیدونه وکړو او به دقه څومره وخت نه لانجه وه دا خو دوی څه تقریبا یو میاشت نیمو شوه چې ته ښار کې به د هلکانو مړي کړي دلته را تښتېدلي دې کسان مغروران دي ای شاباس خو مغروران دا چې دوی سره دي د دوی خپل دي افغانیان دي که نه افغانیان دي نو لکه یو کیس پې و دا لانجه چې ده نو دی یې وکړه تا ته څنګه دا لاش ته څه ټایم کې میلاو شو دا لاش خو موږ ته اوس چې دی نو دې ځای کې د کوچیانو په خپلې وي چې تاسو د ډیران کې کوشش وکړئ نو چې زما دا ورواره کوشو نو بس دلته خورایي مې د کوشو ګرځېده بس لږ ځای پکې ښکارېده دې سر کې د هغې نیولې ده دا ته وایي چې ته 10 بجې تلې هسپتالونو ته نو ډاکټرانو څه دغه دوی څه وي دا په کوم انداز 10 بجې نیم تلې مونږ خو چې لکه دا بیا پولیس مولس رالل نو داسې تقریبا ناټیمه کې چې بس مونږ ورسره لاړو هسپتال کې چې لاش په داسې انداز کې حواله کوو نو تا ورته څه ونه ویل نو زه ورسه لکه هغوی خو دننه مونږ نه پرېښودي بس ویې سه او بس او لکه یو څو منټه وه ډېر وخت وه بینکو که نه خدای شته چې لکه مونږ خو په دغې نه ورسېدلې خو هغوی وله څه خدمت نه هغه ونه کړه ښه کتونکو دغه خبره خو واضحه شوه ښه هغه پلاتون بچې ورته وایي خو داسې دې وکړل نو بیا به داسې کومه خو مونږ خو دا ښه نحمده ونصلي علی رسوله الکریم دا ماما چې کم دی نو مونږ د 12 کالو نه پیژنو چې دی همدلته چې کم دی نو مطلب دا دی پاتې کېږي دلته موږ سره چې کم دی نو مزدورکاره سړی دی په ګاڼو کې مزدوري کوي داسې هم تیاړي کوي هر قسم مزدوري چې کم دی نو په دې علاقه کې چې څه یې هغې نه مخ نه اړوي او کوي شګه چڼۍ ټرالو سره کار کوي دلته چې کم دی نو مونږ کم ناس کم پروس کالې چې کم دی نو زمونږ ګاڼی ته راغلي ما سره په ګاڼۍ کې 2-3 ورځې تېرې کړي دي 14 کال شو دا خلک او دا څه چې کم دی نو دا خلک ته خوشحاله دي او د باندې داسې بدرنګه غریبي ده چې د هر قسم چې کم دی نو مطلب دا دی زه یم چې دغلته یو چوپړی جوړه کړې او په چوپړی کې خپل وخت تېر کړی دی باقي دا زمونږ په دې علاقه کې دا لومبۍ مسله ده راله موږ د دې پرپور چې کم دی نو مطلب مزاحمت کوو چې کم دی نو که مونږ له داسې حرکت چې کم دی نو مونږ خدای دې وکړي
خدای دې یو سړی چې کوم دی نو په لاس ورکړي چې بې ګناه خلک پکې ونه شرمېږي. موږ دا ناظم صاحب هم راغلی دی، موږ هم راغلي د دې علاقې دا ټول مشران راغلي دي. موږ به د دې هر قسم چې کوم دی نو موږ به ورپسې جلوس هم روباسو، روډ به هم بندو او هر قسم د مالی جانی امداد. جلوس خو نه کوم، اوس وخت دی جلوس پر روبا یو به سیاسي خبرې نه کوو که نه. دلته کې دا بین ګوري، دا غفلت دی خو نه دی. دا دی جی دا خو په دې باندې تاسو غلي پاتې شوې که نه، نو دا به د خلکو سره ډېر ظلم موږ به چې کوم دی نو مطلب دا دی د دې به موږ په هر قسم چې کوم دی نو مطلب دا دی احتجاج کوو. موږ به دا احتجاج کوو. د تنګي د سیاسي خلکو نه امیدا ګیله وي چې کوم خپلوان را روان دي، چا ځان سره کیلو غوړي راغستی، چا ځان سره کیلو چینی راغستی، چا ځان سره چې کوم دی نو چای راغستی ده چې دلته لاړ شم دې کور ته. کور چې کوم دی نو شاته بالکل کانډر دی او تابوت چې کوم دی اس ایچ او ته مې ویل تابوت روړه. دا مولانا صاحب چې کوم دی د ته مې پوری جنازه چې کومه ده ګولي په نیمه ګنټه کې د جنازې ټیم کې خود. ناظم صاحب لیاقت ناظم دی د علاقې یو مشر دی، څه به وایي په دې موقع؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الف خان وروره دا کوم واقع چې راغلی ده نو الله ګواه دی چې څنګه خبر شو نو هغه د انسان هغه حواس بالکل کار پی دي چې یاره مسلمانی چرته لاړه، انسانیت چرته لاړو، رحم چرته لاړو. دا خو اسلامي ملک دی، دا خو د یو امن او د پښتونو د ورورولۍ یو دغه دی. که دا حالت داسې وي او بیا په داسې انداز باندې وجلو، په هغې باندې بیا تیزاب اچولو، هغه بیا غورځولو، هغه غم او هغه درد لکه دا زموږ لور ده. ټیک ته دا سړی غریب دی خو انشاءالله تعالی لکه دا د لور نه ده، دا زما لور ده. ځکه چې زما نه بچي پیدا دي، دا زموږ د ټولو ملګرو نه بچي پیدا دي. دا زما د ده سره شو، بل سبا به زموږ د یو بل ورور سره کېږي، بل سبا به د بل ورور سره کېږي. الف خان وروره نو زه خو انشاءالله دې ته دا یقین دهاني ورکوم چې د اوس نه واخله تر د اخري ورځه پورې چې څو پورې د قاتل ګرفتار شوی نه خوا چې هغه ارسوږي، موږ به تاسو سره انشاءالله ولاړ به یو. کو دې کې عدالت راغی، که په دې کې ولس راغی، که پولیس راغی، انشاءالله تعالی یو سیکنډ له به تاسو نه موږ رستو کېږو به نه او هغې پورې به قلاریږو به نه چې څو پورې دا ظالم دا وحشي دا انسان چې هر سوږي او په هره جامه کې انشاءالله تعالی د ده به که خیري دا به موږ انشاءالله ګرفتارو. د پولیس سره به هم زموږ پوره تعاون وي، ستاسو د علاقې نه د ملګرو نه د ګاونډیانو نه به هم تاسو به موږ سره تعاون به په دې کې کوئ. تاسو دا کومه خبره وکړله. بل خوا یو لکه زه به دا ویم چې د انتهایی د خفګان واقع راله. بل خوا چې موږ د اسپتال والا ته وګورو، زموږ چې کوم د طب کم افسران دي، کم زموږ ډاکټران صاحبان دي، نو تاسو ناس د څه دپاره یو ماشومه تاله راله، په هر حالت کې چې تاله راله دا ستا ذمواري ده. تا د څه لپاره هلته کې وړله؟ ټیک ته تا پوسټ مارټم وکړو، د هغې نه پس ته ته د وګوره د دې سټیچز وکړه، دا پاکه کا، دا صفا کا، دا سوتره کا، دا وله ښایسته کفن دفن کا، مطلب ښایسته یو تابوت وله برابر کا. تا داسې زمانه یې وړله ډیران او په ډیران دې راله واپس راوړله، نو دا خو انسانیت نه دی. که زه مطلب یو ډاکټر ویم نو دا زما لاس وله راغلې وه نو ما به دا ښه ښایسته لمبوله، پاکوله، صفاکوله، کپړې به مې ورته بدلولې، د خپل وس مطابق د کفن د هر څه غم به مې ورله کولو. هله به ما چې کوم دی نو دې پلار له راوړله. یو خوا یې لور مړه شوله او بل خوا چې کوم د دې سره د ناروا سلوک په هسپتال کې وشو. نو زه یم چې دا تاسو وی چې احتجاج، او زه یم چې یاره تر د یو ورکوټي دغه نردلي نه واله تر د یو غټ افسره پورې دا ټول د دې ځای نه ختم کړي شي. ولې چې دا واقعیا نن راغلې ده، سبا به بله واقع راشي. داسې غفلت ډېره مننه جي. دا مشران دلته کې دي او دوی نه به تمه کوو کتونکو. زه دا یو خبر درته وکړم چې ګوتې مې ورله نه دي وروړې، ګوتې ښه دونه بین دې ځي که نه او غسخه د ډېرانه خاورې چې کمې دي که سر کې پرتی دي او چې دې کور ته څوک نه نوځي نو واپس تښتي. او دلته کې او بین خټ دی نو بس زه او پولیس والا او خورا سره ولاړو، هغوی غریبانان خو څه نه شو. د جنازې ټایم چې کوم دی رونو لکه 4 بجې په ایمرجنسي کې لکه ولې مو ټاکه چې د هغې حالت داسې نه دی چې هغه موږ نور ایساره کړو. نو چې زموږ د اواز څوک هم اوري نو 4 بجې همدلته کې د دې ماشومې د کور مخې ته احتجاجاً جنازه موږ کوو دلته کې. دا د دې ښکاره ثبوت دی چې دا زموږ د اسپتال د انتظامیې د دې خلکو چې لکه دا ماشومه و درله دا تا پکارو چې دا ښه ټیک ټاک سنبال کړې وه، صفا کړې دې وه، لمبولې دې وه، ښه چې څه د دې هزارې ټریټمنټ چې ته سپری وغیره او تابوت کې بنده کړې وه، د هغې نه پس ته دې موږ رایې کړې وه. ویډیو به تاسو 4 بجې به جنازه کېږي خو ویډیو به خو کتونکو زمونږ ډاکټران هم دلته داسې دي چې دلته ټیکه اخیستې ده د 15 کالو نه په دې اسپتال کې پاخه پراته دي. موږ هر قسم چې کوم دی نو سیاسي خلکو ته هم دا وایو چې یاره به دا چا د دې اسپتال ټیکه اخیستې ده او د 10 کالو نه 15 کالو نه په دې اسپتال کې پراته دي او د هغوی بدلینې نه کېږي، دا دې فوراً بدل شي. صحیح ښه کتونکو دا پروګرام به تاسو وروسته ګورئ چونکې دا موږ سره لایو نه روان ریکارډډ پروګرام دی خو احتجاجاً 4 بجې موږ د جنازې دا ټیم کېښود ښه په مشوره باندې او زه چې دغه ټیم نه واله دې ټیم